السلام علیکم ورحمت الله. زه یو ځل بیا رئیس په CSR بدمکې چینل باندې راغلی. امید مې دی چې ټول ورونه به ښه او ژوند به ښه په خیر خوشحالي تېروي. نو ملګرو نن به موږ خپل څلورمه ویډیو ریکارډو. نو درېیمه ویډیو کې موږ وکتل سیکنډري TTS یعنې دویم TTS پای کې څه آپشنز دي او دغه آپشنزو څه کار دی او بیا د هغې وروسته لاړو موږ ادر سیټینګز ته. د ادر سیټینګز آپشن مو وکتل او دغه آپشنز یعنی څه کار دی د ادر سیټینګز د هغه کار مو وکتو. نو نن به د خیره موږ خپل مخته آپشنز وګورو چې څه آپشنز دي او څه کار دی. نو زه به جیشو خلاصه کړم. نو جیشو سیټینګز یعنی نو جیشو سیټینګز مین مینیو به خلاص کړم. مین مینیو څنګه خلاصیږي نو امید مې دی تاسو به اوس پوه سوي یاستئ. یعنی یو ګوته به د پورس لاندې راوړم بیا ښې لاس خواته به بیم یعنی پورس لاندې بیا راسه لاس خواته. نو مین مینیو به خلاص شي. چې مین مینیو خلاص بیا به جیشو سیټینګز ته ځو. نو 1 granular, 2 list drop, 3 read, 4 voices, 5 extension, 6 Jieshuo settings. دا جیشو سیټینګز باندې ډبل ټیپ کړئ نو دا تاسو به ډایرکټ جیشو سیټینګز ته بوځي. Attention, modify, attention. Jieshuo plus, جیشو پلس 20 million 200, email 94, 1 general setting, 2 TTS settings, نو موږ TTS سیټینګز کې نو لاړ بسو دلته یو څه آپشنز پاتې هغه به نن وګورو. TTS settings. Navigate, TT, 1 main TTS engine, دا موږ وکتو. 2 secondary TTS دا engine, مو 3 وکتو. system TTS دا settings, مو وکتو. 4 Inflatech TTS settings, افلیټیک TTS 5 SDI TTS settings, او اسپیک TTS دا دوه آپشنز مرګورو موږ نه دي کتلي. تیر ویډیو چې ما ریکارډول پای کې زما سره جیشو لایټ انسټالو. نو جیشو لایټ کې چې دی د افلیټیک 4 TTS Inflatech TTS settings, چې کم چاینیز TTS دی او زمونږ په کار نه راځي یعنی چاینیز TTS وګوره او موږ پښتانه وګوره. نو دا آپشنز یعنی په جیشو لایټ کې نه سره چاینیز TTS 5 SDI TTS settings, او دا ای سپیک TTS دی. دا لا یو څه موږ په کار راځي. نو دا به موږ وګورو د نن څه آپشنز دي. نو اکثره دوستان دا هم نه یوزي ولې اکثره دوستان وکلایزر سمارټ وایس او الیکوینس یوزي. نو بیا به هم د دې آپشنز یو څه وګورو دي څه آپشنز یو څه کار دی. Jieshuo 1 import SDI dictionary, import an SDI voice dictionary file from the SD card, دا د dې ډکشنری آپشن دی. 2 voice variant mail, default, دلته میل یعنی وایس ویریانټ دلته څو قسمه وایسونه دی هغه دلته دي. دلته چینج وایس free speech punctuation none, دا پنکچویشنز چې درته وایي که یعنی دا ساینس نشانات چې دي نو دا درته وایي که ونه نن دي. 4 speech rate 175 سپیچ WPM, ریټ دا هغه سپیچ ریټ دی کم TTS مین TTS کې مونږ کتلی. 5 pitch 50%, پیچ هم هغه 6 پیچ pitch variation 100%, پیچ 7 volume 70%, والیوم هغه والیوم دی یعنی اواز 8 speed, سپیک. 9 status unavailable, 10 default voice English, United Kingdom, RP, دا ډیفالت وایس یعنی یونایټډ کینګډم پکښې دی یعنی یونایټډ کینګډم د دا بای ډیفالت پکښې سلیکټ دی. دلته ته چینج وایس 11 voices installed 131, دلته یو سلو څو 11 voices installed 131, یعنی یو سلو یو دیش وایسز پکښې انسټال دي ته چینج وایس وایسز 12 SDI version 1.52 dev, دا د دې ورژن ښیي. 13 edit, Jieshuo plus, نو دلته 1 دغه import آپشن SDI دي نور dictionary, import آپشن SDI نه voice دي. dictionary file, نو حالانکه دا زمونږ د کار نه دی ولې څنګه چې مال زیاتره دوستان الیکوینس یوزي یا سمارټ وایس یا وکلایزر دغه رقم نور TTS هم راغلی دي نو هغه یوزي. نو ما بیا هم دا دروخم نو ولې دا تیر ویډیو کې نو څنګه چې ما ول البته ما سره جیشو لایټ انسټالو. نو جیشو لایټ کې چې دی OCR آفلاین OCR هغه نه پکې او دا ای سپیک او افلیټیک TTS دا دواړه پکې نه. نو اوس به زه مخته لاړ شم. 6 read custom symbol definitions checkbox checked, دا آپشن خو 7 موږ custom symbol definition settings, تیر ویډیو کې وکتو. نو 8 word exclusions and symbol handling settings, نو دا آپشن پاتې دی مرګورو نن ویډیو کې به دا آپشن ګورو نو او د دې څه کار دغه کار به ګورو. نو دې باندې به زه ډبل ټیپ کړم. word exclusions and symbol handling settings, word exclusions and symbol handling settings, دا یعنی ټایټل دی چې نوم یې دی دا سیټینګز ده. 1 use custom text exclusions checkbox checked, دا اول مین چیک باکس دی. 2 exclusions list manager, the characters added here will not be read, 1 use custom text exclusions کته checkbox checked, غواړې او کته غواړې زه دغه 2 آپشن exclusions list manager, the استعمال characters کوم added here یوز will یې not be کوم. read, regular, 1 use custom text exclusions د checkbox هغې checked, دپاره بیا دا یوز کسټم چیک باکس دا ضروري دی. دا به چیک کې checked, چې دا چیک کې 2 exclusions list manager, the بیا characters دا added here will not be read, regular expression not ایکسکلوژن supported, منیجر دغه آپشن ته یوزوای سي. 1 use custom text Kada- exclusions checkbox checked, که دا انچیک کې بیا 2 ته exclusions list دا manager, نه the characters یوزوای added here سي. will not be read, نو اوس regular به دلته expressions not دننه supported, لاړ شو. exclusions list manager, نو مرګورو د دې آپشن دا کار دی دا ایکسکلوژن منیجر. navigate up button, نو بعض اوقات یا اکثر اوقات یو میسیج راسي یا یو ټکسټ یو جمله بار بار موبایل ته راځي نو موږ ورڅ پریشان سو چې دا ولې بار بار راته ریډي یا یو الفاظ بار بار راته راځي.
نو راته ریډیږي نو موږ ډېر زیات ورسره تنګ سو نو موږ غواړو دا هېڅ نه یو طریقه باندې چپ سي یعنې خاموش سي چې دا راته ریډ نه کي یا یو نشان سیمبل انګلیش کې سیمبل یا پښتو کې نشان بار بار ریډي لکه ټایم چې کله کله موږ ګورو 11:30 PM دا رقم کولن چې درمیان کې وای نو که تاسو غواړئ یا یو ورډ یا یو چې هغه درته زیات ریډ نه کي یعنې تاسو دا چپ سي نو یا یو نشان تاسو دا راته ریډ نه کي نو د هغې دپاره دغه آپشن دی دغه ایډ آپشن ډیفالټ لیست دلته نور هېڅ آپشنز نشته ایډ باندې به زه ډبل ټیپ کړم دلته یو ایډیټ باکس رالی نو زه غواړم یعنی دا یو لفظ کرکټ یعنی مثال واخلئ کرکټ لفظ چې دی ماته ډېر راځي زه ورڅخه تنګ یم چې زه غواړم چې زما ټي ټي ایس چې دی کرکټ لفظ راته ریډ نه کړي راته وویې نه وایي چې هر ځای ورته راسي مخته نو دی راته ریډ نه کړي یعنې راته ویې نه وایي نو سمپلي به تاسو په ایډ باندې ډبل ټیپ کوئ چې ایډ باندې مو ډبل ټیپ کړو نو دلته به ایډیټ باکس یعنی کیبورډ به خلاصي نو دلته به سمپلي کرکټ ولیکئ زه به کرکټ ولیکم نو دا د کرکټ ما ولیکو بیا به اوکې کې دا کرکټ خو یعنی تاسو سمجھاوېدلو دپاره تاسو پوکولو دپاره ما خالي کرکټ ولیکو نو تاسو هر لفظ یعنی تاسو چې زیات راځي تاسو ورڅ تنګېږي یا یو نشان څنګه چې ما ووی درته وویل چې یو نشان سره هم زیات تنګېږي هغه تاسو دلته ایډوای سي اوس دلته دا کرکټ ما پکې کرکټ 1 کرکټ یعنی یو کرکټ فلحال خالي دا یو لفظ پکې ایډ شوی دی نو که تاسو یعنی کم لفظ سره تنګېږي هغه تاسو دلته ایډ کړئ دا خو څنګه چې ما ویل دا کرکټ تاسو پوکېدلو دپاره ما ایډ کړي نو زه به وګورم اوس کرکټ لفظ ماته یعنی ریډي راته ریډي یا نه راته ریډي یا وایي راته یا نه وایي نو زه به واټساپ خلاص کړم دا واټساپ ما خلاص کړو نو دلته به زه ولیکم آی لایک کرکټ نو وبګورو چې کرکټ دا راته وایي نه وایي چې دا آپشنز چې ما در وخت د دې دا کار دی نه دی که کار دی ورک کوي یعنی کار کوي که نه کوي نو هغه به موږ اوس چیک کړو نو دا د ما ولیکه آی لایک کرکټ نو اوس به موږ ریډ کو چې دا یې راته وایي که نه وایي او ګوره صرف دا یې راته وایي آی لایک حالانکې ستاسو مخته دا ټول ما سنټنس یا ټول جمله مې ولیکئ آی لایک کرکټ نو دی چې دی صرف ماته ریډ کوي آی لایک کرکټ راته ریډ نه کوي ولې هغه چې دی هلته ما ایډ کوي نو د دې آپشن دا کار دی چې کم لفظ تاسو ډېر راځي یو نشان ډېر درته راځي نو هغه هلته تاسې ایډوای سئ چې ایډ مو کړه بیا هغه تاسو نه تنګ یعنې بیا نه درته ریډوي نو د دې آپشن دا کار دی نو مخته به لاړ شو چې بل آپشن څه کار دی سیټینګ ته بیا رالم نو دا دی دغه آپشن کې موږ دا مین چیک باکس دا به چیک کوئ یعنی اون ہے دا دوم آپشن دی دلته بیا دننه ایډ کې دننه هر شی چې ته غواړې هغه راته ونه وایي بیا دلته ایډوای شي او ډیفالټ کار دا دی اوس مثال واخله تا ډېر آپشن یعنی نومان پکې ایډ کړه نو بعد کې هغه نومان تا په کار دی ته وایي دا ماته ریډ کړي نو اوس یو که ته دلته ډیلیټ ډبل ټایپ هولډ ټو لنګ پریس کې دا هغه کرکټ دی ون اول یې راته ویل 1 کرکټ اوس صرف 1 راته وایي ولې کرکټ پکې ایډ شو نو کرکټ بالا نه ریډي نو که تاسو غواړئ دا ډیلیټ وای نو په دې به ډبل ټایپ هولډ ټو لنګ پریس کې اوکې به سمپلی ډیلیټ اوکې باندې به سمپلی ډبل ټیپ کې دا به ډیلیټ شي نو ما دا ډیفالټ خبر کول نو مثال وخت تا ډېر آپشنان ایډ کړي دي نو اوس ته غواړې دا آپشنان ما ته برته شروع سره ریډ کړي یعنې راته ویې وایي بیا به دا ډیفالټ باندې ډبل ټیپ کې بیا به اوکې کې نو دا به شروع سره خپل ډیفالټ سیټینګ یې راسي یعنې په شروع کې چې کم ټایم ته یو لفظ هم پکې نه و ایډ کړی نو برته به شروع سره یعنی دا شروع سي یعنی برته به یو لفظ هم نه پکې
List. Navigate. یعنی Exclusions list خپل manager. ډیفالت سیټینګ ته به راشي چې یو لفظ هم پکې اډ نه وي. نو برته به زه د دې نه بیکم او بل سیټینګ به موږ وګورو اوس. To exclusions list manager, the characters added Now here the will appear option as mongo regular kate. express. Free improve handling of repeated symbols checkbox checked. دا دریم یو چیک باکس دی یا دا For custom symbol repeat manager. کسٹم سمبل ریپیټ منیجر د څنګه آپشن دی. کته غواړي دا آپشن ته یوز کې دا فیچر یعنی د دې سکار واخلې Free improve handling of repeated symbols نو checkbox دا غي checked. د لپاره دا دریم آپشن هم ضروری دی. دا باول Checked. Checked. دا اول چک چې دا دې چک کو For custom symbol repeat manager. بیا دا سلرم آپشن ته یوز وای یعنی خپل کار لاندې راوړای سي چې د دې سکار دی. نو زه به د نن لار شم د دې Custom symbol repeat. Custom symbol add. نو مرګورو د دې آپشن کار دا دی چې ایموجیز یا سیمبلز ورته هغه نشانات یا ایموجیز چې څوک په واتساپ موږ ته راسي فیس تھروینګ د کیس یا سمایلینګ آیز یا کراینګ فیس اکثر دوستان یو بل ته راسي یا تمز اپ یا فایر. نو د دې آپشن کار دا دی چې تا هغه دریم آپشن چک کې د باندې چې موږ وکړو دریم آپشن چک کې اول بدل زه دروم خم Default. 1. 2. 1. دلته وختي سره Character by یو څه character. نشانات چې دی پکې اډ شوي دي The top 4 with comma. کوما 2. The top 4 with period. پیریډ Focus 3. Character. The 4 with question mark. کوېسچن مارک Focus 4. The 4 with exclude. Focus یعنی یو څه د وختي پکې اډ شوي دي او ته خپل هم پکې اډوای شي 3. 2. 1. Default. Add. او کته خپل پکې اډې برته دلته ماغه سیم پروسس دی سیمه طریقه ده د اډ باندې په ټیپ کې نو کم سیمبل ته غواړي کم نشان پکې اډېدل غواړي د اډ باندې په ټیپ کې د کیبورډ خلاص یل ته باغ نشان پکې وراشي بیا اوکې کې هغه بدل پکې اډ شي. نو د دې کار دا د څنګه چې مرګور ما درتول چې د ایموجیز مونږ یو بل ته سر راسو د فیس تھروینګ د کیس یا کراینګ فیس یا د غره کم تمز اپ بٹن چې دی یا فایر. نو چې کله تا د دې دریم آپشن چک د باندې چو نو دا غیب رسته تا ته یو دوست په واتساپ باندې درې یا درې څخه زیات ایموجي راواسي کراینګ فیس یا تمز اپ بٹن یا فایر. نو چې درې څخه زیات یا درې نو دا بیا تا داسې نه وای تمز اپ تمز اپ تمز اپ دا بیا تا ته دا رقم وای 3 تمز اپ یعنی درې تمز اپ بٹن درې تمز اپ ایموجیز دي یا به دا رقم درته وای که سلور ستا مرګر تا ته سلور دانې کراینګ فیس راسولي دا به درته وای 4 کراینګ فیس یعنی دا رقم نه درته وای کراینګ فیس کراینګ فیس کراینګ فیس کراینګ فیس که دا هغه رقم یو نشان لکه سوالیه نشان چې دی یا د پیریډ نشان دی یا ایکسکلیمیشن مارک چې دی یعنی نشانات چې دي که تا ته یو څوک په انګلیش کې درته لیکلي هاو ار یو د هغې بعد کوېسچن مارک سلور دانې وراچولي نو دا بیا تا دا رقم نه وای هاو ار یو کوېسچن مارک کوېسچن مارک کوېسچن مارک کوېسچن مارک تا ته به دا رقم نه وای دا بیا تا دا رقم وای هاو ار یو فور کوېسچن مارک د دې آپشن کار دا دی. نو بلکې موږ به دلته پریکټیکلی وګورو زه به واتساپ خلاص کړم I like created text box. دا برته حالت زما کرسر دی Cleared. Message text box. Showing English. US. QWERTY. Keyboard. اول به دلته زه دغه راچوم Symbol keyboard. Showing symbol keyboard. ایموجیز به راچوم Face with tears of joy. فیس دا یو به راچوم Face with tears of یو joy. Face with tears of joy. Face with tears of joy. Face with tears of joy. سلور مې دا راچو او اوس منیو لاین کوم بل لاین ته ولاړ شم Enter. Showing English. US. QW. Symbol keyboard. Showing symbol اوس مې keyboard. بل سیمبل Loudly crying face. لاوډ کراینګ فیس هغه یو مې سلور راچو دا به پنځه راچوم یعنی مې ټیسټینګ کو چې ګورو دا کارم کوي کنه کوي Loudly crying یو face. Loudly crying face. Loudly crying درې face. سلور Loudly crying face. پنځه سو کنه سو خو سلرم باندې غږونه کو او اوس به بیا به زه نیو لاین کوم Enter. Showing یعنی English. بل US. لاین ته به لاړم QWERTY. Keyboard. لاړ شم Symbol keyboard. اول Showing به symbol یو keyboard. نشان پکې وراچوم Question mark. Period. Period. یو Period. دوه Period. Period. درې Period. دا مې درې وراچو نو اوس مې مونږ ریډ کو چې دا سره کوم راته وایو هلته ما هغه آپشن چک کړی 4 face with tears of joy. 5 loudly crying face. 3 period text box. Edit. فور فیس د جوای اور پنځه دانې لاوډ کراینګ فیس پکې دی او درې پیریډ دي او که 3 improve handling of repeated symbols. او که checkbox دا checked. آپشن چک نه کته غواړي زه دا یوز نه کوم دا یوزوم نه دا چې ان چک دی یعنی دا دواړه یو بل سره کنیکټ دي دا دواړه یو بل سره مرګري دي نو زه بیا و چې دا ان چک یعنی ته غواړي دا چک نه غواړم چې یوز کوم استعمال نه کوم نو دغه بعد به وګورو وس یعنی چې وس هغه څنګه راته وای
Navigate up. Send button. Emoji button. Face with tears of joy. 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 Loudly crying face. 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 Text box. نو د دې آپشن یعنی سیمپل دغه کار چې کاغه چکی نو کته ته څوک ایموجی یا یو نشان راواسي کده درې یا درې څه زیاتی نو دا به درته 3 پیریډ یا 3 سمایلینګ فیس یا 3 یا 4 تمز اپ بٹن کاغه آپشن چک یا دریم آپشن یعنی کته غواړي زدا یوز کم کته استعماله بیا دا د رقم درته وای کته غواړي زدا نه یوز ما خو نه راکې ماته نو زه دا رقم غواړم لکه کراینګ فیس بیا به هغه انچک بیا ورته سمپلی دا رقم سي نو د دې فایده صرف دا ده که هغه چک بیا به تا در معلومیږي چې ستا دوست ساته 100 تمز اپ یا 100 کراینګ فیس یا 100 لاوډلی فیس درته رسولي نو دا رقم به اساني باندې معلومیږي نو بل آپشن به مونږ وګورو اوس 4 custom symbol repeat manager 5 emoji reading mode ایموجی ریډینګ موډ دا سمپل آپشن دی دته به دنه لړ د درې آپشن را دی پکې One handle processing by the TTS engine checked. Handle processing by TTS engine. One handle processing by the TTS engine checked. Two handle processing by the screen reader unchecked. Handle processing by screen reader. د دې اول آپشن د دوم آپشن دا کار دی د ار TTS چې موږ یوزو د ځانته د ایموجیز یعنی د crying face او loudly crying face throwing the kiss دا ایموجیز دي نو ار ټی ټی اس چې مونږ یو سمارټ وایس کا وکلایزر کا الیکوینسی نو هغه ځان ته یو لایبرری لري یا ځان ته یو د دې لپاره آپشن لري هغه ځان ته یعنی د ته نومان ور کړی یعنی ځان ته پکې جوړ کړی ار آپشن ته نوم ور کړی نو د دې آپشن کار دا دی One handle processing by the TTS engine checked. handle processing by TTS کته غواړي کم ټی ټی اس چې ته یوزر الیکوینس یا سمارټ وایس یا وکلایزر کته غواړي دغه ایموجی لایبرری یعنی ایموجی چې د فیس تھروینګ د کیس یا لاوډلی کراینګ فیس یا تمز اپ بٹن کته غواړي زه د خپل د ټی ټی اس ته یوزوم د سکرین ریډر د نه یوزوم بیا به Emoji. One handle processing by the TTS engine. بیا به سمپلی دا چک کې او کته وای نه زه د سکرین ریډر یعنی د جیشو د یوزوم جیشو د کېدای سي د دې سره بهتر یو خکار کوي بیا به Two handle processing by the screen reader unchecked. بیا به دا دوم چک کې کته غواړي نه زه دواړه نه غواړم ګر سره دا کار نه یعنی استعمالو مې نه ماته مزه نه راکې Free do not read emoji unchecked. بیا به دا ډو ناٹ ریډ ایموجی په دې بچی کې بیا به ګر سره غنه ریډي نو د دې سمپل کار دغه دی که په ټی ټی اس ریډ نو دا اول بچی کې Two handle processing by the screen reader unchecked. که په سکرین ریډر ریډ دا دوم بچی کې Free do not read emoji unchecked. کته غواړي نه زه ګر سره نه ریډو ما ته په کار نه دی بیا به دا دریم چک کې نو مرګور د نن ویډیو د دغه ځای پورې و نو امید مې ده تاسو ته بخوان درکې او د دې سم یو څه زده کی او خاص طور پر هغه دوستان سره شیر کړئ چې په بل ژبه باندې نه پوهیږي څنګه چې ما نور ویډیو کې مولي او که ویډیو خوند درکړه نو ضرور بیا سبسکرایب لایک او شیر کړئ خپل مرګور سره نو خپل دعاو کې میاد ساتي فی امان الله